وعده زما د خپل قوم سره وعده ده زما د خپل پښتون ولس سره وعده ده چې مون صرف د خپل الګي الپی یا مون د وزیرستان نه مون د پښتونخوا وطن په هر ګوټ کې چې چرته هم ظلم کیږي چرته هم جبر کیږي چرته هم زیاتوب کیږي مونږ به یې ډېر په نه راوایو او مونږ به یې په هغه الفاظو مزاحمت کوو چې په توګه کې پخا نه دي جوړېدي. دلته په دې وطن کې یو معلوم جنگ دی چې څوک د وطن خبره کوي څوک د دې خاورې د ننګ خبره کوي څوک د دې وطن د بچیانو د مستقبل خبره کوي څوک د دې وطن د سپینګیریو د عزت خبره کوي څوک د دې وطن د تورسریو د عزت خبره کوي هغه خلک به یا په جیلونو کې وي یا به په کولو ویشتل شي خو ملګرو مونږ یې په چار کوو مونږ یې په ویار کوو مونږ نه په جیلونو یارولی شي مونږ نه په ګولۍ یارولی شي مونږ نه د جیلونو په سختۍ یارولی شي. یو شعر دی بیا زمونږ د کلي لاره کې یو تور سړی ولاړ دی او زمانه دا تپوس کوي چې څوک یې دلته څه کوي. ځینې خلک په دې خوشحاله وي چې دا خلک ته نه راځي که څوک که د چا زړه چوي هم مونږ به دلته خامخا راځو.